بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیرو ګرانو قدرمنو کتونکو. مصطفی کمال ستاسو پدرانه خدمت کی دا تخبینه دی وخت کې ستاسو پدرانه خدمت کې حاضر دي. دغه دعا سره چې چرته یې خاد آباد او بریالی مو د پاک الله نه غواړو. عزتمندو دی وخت کې مونږه په سید عادل هومیوپیتک هسپتال تخبی کې ولاړ یو. یقینا تاسو ته څنګه چې پته ده چې اخترونه دوه وي، یو وړوکی اختر وي یو غټ اختر وي، خو روغ صحت دا تل اختر وي. خو کله کله د دغه اختر په منځ کې چې رکاوټ راشي، یعنی بیماری راشي، نو بیا مونږه د ډاکټر خدمت اخلو. په مارکیټ کې دی وخت کې بلا قسمه هسپتالونه، ډاکټران، طبیبان دا موجود وي، خو په دې کې یو ښه طبیب ملاوېدل یو لوی نعمت دی. دی وخت کې مونږ په تخبی کې ولاړ یو په سعید هومیوپیتک هسپتال کې، او د هغې دا دعوه ده چې مونږ سره دلته کې ټول فیسلټیز موجود دي، مونږ سره ډاکټر موجود دی، مونږ سره د الټراساؤنډ سہولیات موجود دي، مونږ سره فارمیسی موجوده ده، او مونږ سره هغه ټول بنیادی ضروریات چې په یو ډېر غټ هسپتال کې وي هغه مونږ تاسو ته دلته پرې تخبی ښار کې ارینج کړي دي. نو د هسپتال دننه به تاسو بوزو او ګورو به چې دوی په دغه دعوه کې څومره حقیقت دی چې دلته څومره فیسلټیز موجود دي، او که فیسلټیز کمزوري دي نو هغې دپاره د دوی صلاح عمل دی، او مخکې د دوی د دې هسپتال د لوېدو دپاره په دې کې بسترې سیوا کېدو دپاره په دې کې نور فیسلټیز ورکولو دپاره د هغې څه پلان دی. د هغې ډایرکټر سره به هم خبرې کوو، ډاکټر سره به هم خبرې کوو، او دلته کې چې کوم د ملک د مختلف برخو نه څونه خلک راغلي دي د دې امید باندې چې مونږ ته بدلته نه روغ صحت ملاویږي، هغې سره به هم ملاویږو چې هغې آیا صحت اومندلو، هغې امپروومنٹ راغلی دی نه دی راغلی، د هغې څه ګیلې شکوې دي، دا ټولې به مونږ سره تاسو نن انجوای کوي په دې پروګرام کې. چرځئ سال کې دلته کې مریضان راغلي دي د مختلف علاقو نه، هغې نه به پوښتنه کوو چې دا کوم ځینې راغلي دي، څه مسئلې دي درله، او څونه پورې په هغه مسلو کې دوی ته حل ملاو شوی دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر جی زه خو کاکا جی د کوم ځینې راغلي درګې ورتیر کلی نه راغلی. جی جی. او څه مسله ده درله؟ او زنانه سر مسله وه، چا به سر رګې بند دي، چا به دا دي، چا به دغه دي. دلته چې راغلو پیل ځل دوای سره ټیک شوه، دوباره معاینې له اصې خپل لاندې راغلي. دوی وم وی چې که ښه وی بیا به راځئ، نه وی ښه نو رابه شئ، او که ښه وی لکه کوشش په نو دای بیا راغلي وو. ان شاء الله چې 70% په پیل ځل دوای سره ټیک ټاک شوی ده، او ان شاء الله دا زما امید دی چې دا 30% به هم دې پنډ خیره ټیک ټاکي. او زما خو صرف دغه وینا ده چې څوک اسې بل ځای کې وخت مه خرابوي، چې څوک چا وس کېږي دې د غریبۍ دې جونګڼې لې راځي، هر سہولت په کېم ښه دی، که ګیټ کیپر دی، که سکیورټی ګارډ دی، که باجیګانې دي، که انتظامیه ده، که دننه سٹور والے دي، که ډاکټران دي، داسې غریبي غوندې امداد ماته ښکاري ده. لکه ماته داسې پته نه لګي چې هلته وایي کار کوي، خو غریبي غوندې امداد الله تعالی او سره دی. صحت خو الله تعالی ورکوي، دا خبره خو حقیقت دی، خو چې دا ارادې زموږ ښې وي. تاسو څونه موده دینه مخکې علاج کړو؟ یعنی زموږ دلته علاج پیل ځل دلته نه، دین علاوه تاسو چې کوم انګریزي دوایان استعمال کړي دي، نو څونه موده تاسو د هغې علاج کړی خو څه فایده نه وشوي؟ سر جی موږ ډېر علاج خو هېڅ پیدا نه نه شوي، یو ایک فیصد پیدا نه نه شوي، او په پیل ځل دوای سره 70% پیدا وشوله، او ان شاء الله دې پر مې یقین دی چې 100% به دا باقي چې کوم لګه دوای ده څه دوای ده خو دا یو ټیسټ پیسې هم دوی نه اخلي. ټیسټونه فری دي؟ بلش ان شاء الله ټیک ټاک ته خیر راغی، ناس ته موجوده ده، تاسو ته په خپل ملا ځنه نه نه کوي شي. او زما صرف دغه سوال دی چې الله دې هسپتال له ترقی ورکي، او له اخرت خسته کې، او د خیبر نیوز نه دي، الله تعالی دې مکمل کامیاب لري، او تاسو له دې خدای تاسو هم شکریا ادا کوو، او تاسو له ټول ټیم شکریا ده. دې غریبې دې جونګړې ته تاسو رااله، او زموږ نن په دې غریبې په دې ځای کې تاسو خوشاله اوسئ جی، ډیره مهرباني. السلام علیکم کاکا جی. وعلیکم السلام. کاکا جی تاسو نوم څه دی، د کوم ځین راغلی یې؟ ما هو خان صاحب نوم دی، د پلو نو غنډې شو غنډې نو شان راغلی ما، او د خپل می تکلیف ډیر زیات دی. سو نمو دینه تکلیف دی؟ یره تقریبا چې د کال خو شابه دی، یو وخت ډیر زیات او بده جی می کې ډیر زیات، او ډیر دوايا نه می وکړه، د مو ته کوله می وکړي دی، انګریزي م داړو کوله له مو غلې ما خو لکه ګړه می نه شو جی. دلته په نوم بيزل راغی؟ دلته په نوم بيزل راغله. چا درته وی چې دلته لاړ شي نو تاسو به علاج خو شي؟ د یاران کوټ یو لکو
هغه ماته ول چې زما په خدای قسم چې زما مور یو پیرتلې ده او جګه جوړه ده زیارت پر ځان ورسوه نن رالم بده لارې ته خلکو غیبتونه موکړه بده گاډو کې او مال هغه الله سره خرم وسره غلای ما صلی الله علیه روغ جوړ صحت در کی دلته کې تنظیمات څنګه دي تاسو څنګه خلکو سره ملاو شوې دلته سټاف ته دلته کې د ناستې پاست تنظیم څنګه دي تنظیم خدای کا کرسی مرسی لګېدلې دي او زب کړي چې ګرځم راګرځم او دا خلک راځي او دغه مرکړې کاډه مرکړې ل نمبر نه دی راغله سویم نمبر مو دی پته نه لګي دا خو پتاو کې سینه کسان نه مخ کې نشي دا خو سما دا سو دلم جګړو کې اجتماع ته دا کاډ وخه نمبر می سونه دی چونه نو هغه نه کوي مو زه تاسو وچلم کو زه ډاکټرانو چلو ما نا خبر می دته مخ کم کړي بس مونږ دلته کې صرف دته نیو راغلی چیرې مونږ صرف مدي وو چې کوم ځای کې غلطي وي نو مونږ به سید عادل صاحب ته دا میسج رسو چیرې سید عادل صاحب چې کوم دی دا ټیم دی هغه به اوس راشي هغه ته به تاسو وایو چیرې دا ټیکټ والا سیستم چې کوم دی دا لګونتي آسان کوي خلکو آسان وي شاباش ډیر لوی وخت مې په واغسته ولا لګې ما او غریب شړم ډیر کمزور یم الله ته پته ده ډېر کمزور نه ما حالات نه ډېر کم الله دې روغ جوړ صحت درکې استاد سودا چې کم کمپلینټ ته دا سید عادل صاحب تور رسیدو ور رسید غنه ور رسید ما نوم خان سید دا تور ور رسوخه بس ور رسید ورله مهرباني جی الله کامیاب کا الله دې سره خوږی استاد موږ د غریبانو ته پوس وکا ډېر ډېر مې خوشاله اوسې جی السلام علیکم جی وعلیکم السلام کاکا جی را مخ کې شي راله چې داخله کوم ویني شي کوم زین راغلی او سم مساله ده راغلم د کارلنګ بابو زونه حجی د دې دا پروګرام به ما پر ډیو باندې اوریدو نو ما کور والا هغه بیمار وو د شوګر نو ډیره زیاته مې ګرځولې ډیرې پیسې مې لګېدلې دي او شکر الحمدلله چې ړمبې پیڼې د دوایا سره دا داسې شولې چې تا به چې د دې اړو شوګر نشته شکر دې ډیره ښه ده ډیره اوس مې په دوباره راوستې ده نو انشاءالله چې د ما سره شپا شوې ده نو زما نه دلته کې دونه پیسې لګېدلې دي چې هغه زما نه بل ځای به چې کوم دی نو دغه ټسه غان چې کوم دی نو د مانا نه دی کېدلی ډېر په کم پیسو باندې شکر الحمدلله الله پاک پاک دوایې کې شفا چولې ده دماغه بیماری ښه ده اوس مې چې کوم دی نو سره لور مې ده هغه هم چې کوم دی نو د سکن بیمار وو هغه مې راوستې ده نو د دې ځای نه مطمئن یو شکر دی الله دې ولا نورن ترقی ورکړي او الله دې د خلکو له چې کوم دی نو دلته چې کوم فیسلټیز دي داغه بارہ کیسه وای سنگ کاکا جی او گیلاو کا پروگرام دے ډیر خوري پروگرام دے شکر دے اور یو خو به بے نمبر نشتا مالدار او غریب چې کوم دین او په یو سیم باندې روان دی اور سوک د شان مخ کې کې دین شق نمبر دے مو خو سي د دل چې کوم دین نو مخ چې نو ملازشت دے او نن کلی والا دے نو چې تلی دل ویني او د الله د رضا د پر خبره کو چې بل زرانه بے نمبرین شوی دا او په انګریزي د وایو زمونږه خې ګړنګ نه شوې لس لس زر روپۍ دوله زر برانه په یوې پیړه لګېدلې اس خې ګړه مې پېنه در شوې شکر الحمدلله زمانه په دې ډېرو کم پیسو باندې زما د کور والا بیماری ښه ده زه ډېر خوشحاله یم زما هر چا ته دا درخواست دی چې راځي دې دلته کې یو پیره دې راشي او الله پاک په له شفا ورکوي ولې بل نه ورکوي اورې ډېر ښکلی انتظام دی الله دې روغ جوړ صحت در کی تاسو لم او تاسو کور ولم چې عبادتونه او کړي بل خدمت نو کوي کرمونو کتون کو داسې خبرې سړې وړې ډېر مطمئن شي چې یاره یو مقصد د پاره یو هسپتال یو اداره پرانستې شي هغه کې کار روان شي او بیا هغه کار پوره کیږي هم لبد امره کله کله داسې وشي چې مونږ یو اداره خو شروع کوو خو بیا دا هغه شانته کې لوک افټر نه کوو هغه شانته کې هغه له ټایم ور نه کړې شو نو بیا په هغه کې چې کوم مقصد د پاره مونږ اداره شروع کړې وي نو هغه اداره هغه مقصد پوره نه کی نو څنګه دغه کاجی خبرو وکړه د نول ملګرو خبرو وکړه چیرې کوم مقصد د پاره مونږ دلته راشو هغه ډېر ښه طریقې سره پوره کیږي نو نور ملګرو سره بمزو دغه دغه حل به هم تاسو ته وایو او دغه سره سره چې کوم دنه زموږ ډاکټر حضرات دي هاي سره بم تاسو مخامخ کو چې کوم تاسو ته پوښتنه کړي د کوم بيماريانو حوالے سره هغه بتنه هم تاسو کو نور ملګری بم دلته کې السلام علیکم کاکا جی څنګه رامخ کې شي جی کاکا جی د کوم ځین راغلي جمال غلنه او مسله دلسه ده مسله مې د خپل په لومبیا دل راغلی من ها په لومبیا دل راغلی نو څنګه خبر شوې نو دا ریډیو مو ورو کریوال مو تر راغلی دي مایو سره خېګړې شوې ده خېګړې شوې ده تل تک په لومبیا دل راغی نو چې ذهن کې مو سوچ یاردا بداسې هسپتال نو هغه سیده کنا فیسلیټیز کمزوري دي هغه شان دي څنګه هغه وای کنا عادل عادل بای وای نو هغه شان دي فیسلیټیز هر څه پکې برابر دي د
دا بنمبري خو پکې نشته د خلک دا ګلی ډېری کوي کاکا جی وی خو خیر لکه دی خو مشر دی لکه زمونږ نه پته وته او خیال به نه نور صحیح دی صحیح نمبر مال دا را کو دوی او تاسو هم نمبر دی زم ما 394 او شو لکه دوی 394 دا خو بل لیټ نمبر دی نه دی نو روز سره خلک کوم دی لکه هم لکه نادر دا بانګونو مال راځي بالکل بالکل نو شو دا خو نه ان شاء الله خو پټې مو شو وای لا نه راکړه نور لکا چیک اپ شو چیک اپ شو نو ډاکټر سنگه تسلی بخش ته پوسونه کوي خو کولې دا پوره توجه در کوي کومه دا کنه در کوي نو چې سیدا دل سپ ته غوري نه نه خو کولې دا زمو په لون بیا پیر دا نو لکه دلون بیا پیر ته وای موږ بیا دوی مو پیر راجو درې مو پیر راجو بیا خو پراته خر نو الله دې کی چې تاسو بیا را نه شي صرف شکریا ال راشي چې تاسو ته صحت ملو شي بالکل بالکل قدرمنو کتونکو کاکاجی سنگھ وی چیرا دلته کی د ډاکټرز چې کومه غته وجوده هغه هم ټیک ټاک ته ځکه چې اکثر زموږ دا هم گیلوی چیرا وی ډاکټر تلاړو بس د ویو لیکل اړو باندې تاسو نو کوچتا ته سمسلې نه کیسته دا ډاکټر تجربه هم خو کله کله ډاکټر چې کوم ته توجه هم نو ور کوي نو په دې هم ډیر خوشحالي کو چې ډاکټر توجه ور کوي نور ملګرو سره به هم ملاوي کو او لاندې به ډاکټر صاحب ته هم ورځو یو وړه شانتي دماغ خلو او د دمې نه بعد راځو چېرته ځای مونږ سره اوسئ دلته نور ملګری دي هغې له به هم ورځو چې د هغې رایه صد اسلام علیکم کاکا جی نه مخکې شکل راغنه څنګه چل دی طبیعت مو ښه دی ښه دی خیر دی کوم ځینه راغلی یې چکدرې نه او مسله څه ده زما ګرده کې زخم و بیمار وم نو پړومبي ځل راغلی نه دومره خدا څلورم ځل دی نو څنګه د کاڼي څه پوزیشن دی وتلو وړوکې شو غټ شو څه پوزیشن دی ګرده کې زخم اوس انشاء الله برابر دی ښه گزارا کړل سونه موده مو د دې نه علاوه علاج کړی دی جره ډېر علاج هم کړی تقریبا شپږ میاشتې کړی ښه خو فرق نه کړی نه هغه کې فرق نه کړو اوس یې فرق کړل انشاء الله اوس خیمه مطمئنی بس الله دې روغ جوړ او خوشحال ساتي او بل کاکا جی دلته ولاړ دی هغه له مو ورزو السلام علیکم السلام علیکم کاکا جی څنګه طبیعت څنګه دی بالکل ٹھیک ٹھاک خبر کوم زینه راغلی یی من ساکول غنی دی رینا او سم مسئلہ دلا وردا کی می سر زخم وو وردا کی دی زخم وو نو پړم بیزل راغی کنه تینا مخ کی دل راغلی وای راغله م دویم پیرا دا خانو دا کانی سے پوزیشن دی کان نه زخم دی زخم دی دا زخم خو ڈاکٹرانو می دا کانی دا وجی جوړی یا دا شکی دا وجی بس پتہ نه لگی نو دی کو دو نور ڈاکٹرانو وچ زخم دی ہاں نو اوس دا صحت مو څنګه دی درد څه کم شوه دی زخم کم شوه دی چې شل کال ما نور علاج وکړو شل کال او دا دویم پیرا دی لراغله مخلکا درد زما ختم شوه دی بیخی درد مد نه دی راغله به سم محسوس کړی دا دوا نیم ختمی کړی وس نور لراغله لکه شل کال مو علاج وکړو خون دی نو کو وا وا زخم ستنه ګولې ډیر ارسم مو دا کړو خو دا دې سره ان شاء الله شي پرخه کړی دی درد مد نه دی راغله بیا ستام زولی و نورم تا په ٹی وی باندې دی وخت ویني په خیبر باندې هغه لس پیغام ورکول غواړي چیرې دلته کې راتک پکار دی ارزان علاج کیږي ګران علاج کیږي نو بس دلته کې بزو هغه ته دا وې مې شي بھائی د نورو د پیسونو پیسې په دې باندې لګي نور چکم پیسونه علي دا غي پیسې په دې باندې لګي دا نورو صرف د فیس پیسې او د ټول علاج پیسې علاج دار سره پیسې او دا په دې باندې لګي لکه دوی علاج خره اوریجنل دی صفا دی پاک دی لکه نور یو مفتق دوایان په کې ما ډیره خوړلې دي خو لکه د دې شانت علاج نشته صحیح او یا بس کاکا جی الله دې له روغ جوړ صحت درکې چې خو برابر شي السلام علیکم وعلیکم السلام استاد حضرت لوډې رمننه جی کاکا جی کوم زین راغلی او څه مسله دې راوړې ده زه د کامری ګوندل نه راغلې ما ها او زمونږه شروع کې د هسپتال چې کولاویدون په هغه وخت کې ما ته مسله و د ګردي ها هغه مې وکړه ډاکټر صاحب نه بیا د هغې نه پس مره به خونی به وسیرو مسله هغه مې وکړه ماشاءالله هغې سره زه سیټ شوم تقریبا د هغې خو ډېر وخو شو اوس زه دا کور والې مې د دیو د بې اولادۍ دپاره ما دوی ډېر ګرځولي وو کله پېښور پېښور ته او کله مردان کمپلیکس وو داسې ډېر زه ګرځېدلی وم ډاکټرانو به راته وي چې یاره ته لکه مثال میاشت پس راشه ته به ښه شي مریض به دې سیټ شي خو د هغې سره هېڅ پرک نه راتو بیا ما روپیا سر صاحب ته وي ما یاره دی سیدا دل ته مې ما یاره داسې زما مسلم ده خو داسې هغه ماته وي چې رای ولا کنه نو هغه علاج کې مونږ روان یو انشاءالله دا تقریبا شپږم اوم میاشت په هغه کې مونږ کامیاب شو دا ورسونه د خوشحالۍ خبره ده چې کاکا جی ته به الله تعالی ماشوم ورکي دا خو ډیر غټ زیر دی بس چې که خیری ماشوم دی شکی کیله بمرا غواړي انشاءالله انشاءالله او کنه هم دلته هسپتال کې کو دلته به وکو کنه یاره غسه خبره ده بل ټول ملګری برا غواړو انشاءالله ځکه چې دا خو ډیر غټه خوشحالي ده چې کاکا جی دا خو دې ماشومان
به ان شاء الله ور برابر کی ها ان شاء الله دا سی ک نور سم مریضانی ز ټولو لک خپل پښتنو رونو تا نور چ اردو زبان وال سپیکنگ وال کم پښتنو وی چی وی وری میں تو یہی کہنا چاہتا ہوں کہ سیدا دل ہومیوپیتھک اسپتال تخبئی مردان میں جڑے جو ہے یہ بہت اچھی علاج کرتا ہے اور جس مرض کا بھی ہو بڑی بیماریوں کو جو بھی علاج کرتا ہے تو ہم لوگ تو یہاں سے مطمئن ہو کر جا رہے ہیں جو بھی بیمار ہے یہاں پہ تو میں بھی کہنا چاہتا ہوں سارے جو دنیا برادری دیکھ رہے ہیں اس وقت ہم تو میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ ادھر آ جائے ادھر سے اپنا علاج کرا جائے کیونکہ ادھر کا علاج جو ہے نا وہ جرمنی ہومیوپیتھک دوائی میں ہوتا ہے اور خاص طور پر ادھر کا جو ڈاکٹر صاحب ہے وہ یعنی چیک اپ جو ہوتا ہے اس کے لیے بہت ٹائم دیتا ہے اور صحیح یعنی علاج کی مطمئن علاج دیتا ہے بیمار کو تو میں اس لیے کہنا چاہتا ہوں پورا پاکستان جو ہمارے خیبر نیوز نیو والا ہے اس کی وسیلے میں ان کو کہنا چاہتا ہوں کہ ادھر آ جائے اور اپنا علاج کرا جائے ڈیرا مہربانی بہت بہت شکریہ جی تاسو پیغام وار کو قدر بنو کتن کو نارمل کرو لہم ورزو السلام علیکم کاکا جی وعلیکم السلام کاکا جی کوم زینہ راغلی زدا سمدال ناراغلی سمدال ناراغلی او سو مسئلہ دلا ما خود اخپو کی تہ پرخ ہے ہا جی نو پڑو بیزل علاج تراغلی نہ نہ یا پیرے میں کڑے اگے سرے گزارا کڑے دا گزارے کڑے دا دین مخ کے مو علاج سونا کڑے دے دین مخ ما ڈی علاج کڑے خو نہ کیدا ہا دل تک ابلے پیر راغلی نو اگے سر دو نہ شری چے اس پہ گزارا کو گر دے دے رکھ دے دے ہا خپل منس خ پورا کی نہ مند او دس پہ کو مخو لک ٹھیکے نم بیا پاتے دے نشم نہ انشاءاللہ دے سر دے پر کڑے روپے کا تانے پر کڑ لے بس تانے خو بلا شے دے پخوا بچا سر تانے وی اگ خو بدنیم کلی بچاو دے خپل علاج دے دے خپل پر طریقہ بنے سجاجل بس انشاءاللہ چے زل نیم دا میڈیسنز پورا کینو خیر بیا بر الگ سی یار انشاءاللہ چے دسو پورے ٹھیکے نے دلتا بار ادم نہ بس ان شاء اللہ ضرور ٹکے گی ان شاء اللہ قدر بنو کتن کو کاکا جی سنگ خبروں کا چہرہ امپروومنٹ را روان دے دل تک یو ابھی ہم را گلی وعلیکم السلام ادی دا کم زین را گلی منظری بابا نا کوٹ منظری بابا نا جی او سو مسئلہ دلا زما خو بچا دا پٹو مسئلہ می دا مہری می دی او دا ڈو کی می کمزوری شی وی دی امش پگے م پیرا چرا زما نہ داش پگا م والی دا نے ٹکے گی نہ بچا نو زما ڈیری بیماری وی خیر بلا میان دی خیان دی بتا سو دی وقت کی پکورونو کی گوری پدی خیبر باندی نو ایل سو پیغام ور کول واڑی چیر دل تک کی زنا نو تسلی بخش علاج کی گی دس علاج کی گنا چی گور کول خو ارس د اللہ کر سچ کی رب کی گنا خو ما من چی پریشن کو نو ما دی سید دل درنگو کو چیز ویا زج د پریشن نہ راشم گور زبر ڈاکٹران دو وین خو سید بس تا خواته رزم پریشن مو کو دل تراله مو جک جوړ شی نہ پریشن خو پریشن خو میکړ وار نیام یو کنا او بیا دل تک راغلم جک جوړ شی بچا او کو سو خکای نو د سید دل هو جس بچی دی دا د ځان د پار نه دی لګیا دی قوم د پار لګیا دی او خه کول ولا خو رب دی اسې د دل خو غریب اس نشي کولې خو غم رب تسوال کوي تاسو رب تسوال کوي خو دوی کې دون د چ برکت پکې ډیر دی ولی چې د واغانی دی او خا خلا کې دی بل مانزه زی پکې دی د زنانو د عزت زی پکې دی د مشرانو د عزت زی پکې نو بچ ارس په عزت کې دی لکه تاسو ګلونه راغلی خسته خسته خلک کنه نو تاسو می عزت ناک خلک دی خلکو ته پوسونه کوي دا دوکا دوکا دا پران چې زما شپګم پیره دوسی بیمار هم زما به دا زین سه پړسیدل هر یو لس کم سل بیمارې وي او ټول وس خې چې خو وس لګه کمزوري مو دا پټې می دیو امه ری وي لس کم سل کې چې ولس پاتې دی بدا بم راغون دي سي درې پاتې دی بدا خو قدرمنو کتون کو بلا کار کړي دی لس کم سل کې چې درې پاتې دی بس زما ار مسله به بچا او زما ار مسله وا ما به نه به پډړ وختې شم بل برا پاسه ولم بل به دخکه ولم او غټولې خېشوي بس الله به روغه جوړه کی چې دریم کا خیری ختم شي کنن بس جنې بدن جوړي کی واپس نه بچا ګوره زو چې سار شي کنه زم دې کټه پاسه بس پکره سي نور څه خوالي بيماري را پکې نشته کنه خو بس یا به مې غلطي اند لاسه شي انسان مې کنه بچا سو ګناونه به مې کنه حج مې کړې دې عمرې مې کړې دې الحمدلله او دار پنسن منالم جمعات میں جوڑ کو مدرسہ میں جوڑ کر وہ پگے میں اسٹو وہ مرو خط زمانہ جمعات باندھے
تنخواه د لاسه زه کټه پرېوتم. بس الله تعالی به دغه مسئلې هم حل کړي او چې صحت ملو شي نو بیا ټولې مسئلې دغه شان ته کې حل شي. جی راشي کوټ منظري به بهته راشي او په سړک د پاسه بورډ لګېدې سربر جهان کالونی پې لګلې ده او ډېر د چکر ځای دی چې که خیر د درې بیمارۍ دې ختمې شي بیا به چیلې لالی او ټول ټیم به درولم. چیلې خو ماته سي چرګ هم نه ښکاري ته ما نه پېژنې. بس صحیح ده، هم یې پېژندې اوسه قدرمنو کتونکو. ان شاء الله چې دا ادې ټیک شي نو بس بیا به پوره ټیم ورځو او د دې ان شاء الله ان شاء الله نور ملګرو سره به هم خبرې کوو. دي ساسو یو جهان مننه. السلام علیکم وروره. وعلیکم السلام. رمخ کیسه چې دا خلک تیوی نه چیرې صرف بوډاګان ناراضي ځوانان هم راضي. څه مسله ده؟ زنه جوړه مې دې مسله ده. نو پړومبې ځل راغې کدی نه مخکې راغلی وي؟ پلاونلی ځل راغلم. پہلا ځل راغې؟ ها ها. کوم ځینه خبر شولې؟ زه سوات مټینا مټینا. خبر چانه شوې؟ خبر غلط خپل کور کړه کلینیک کې خرګونه. ها ها. سویم نمبر دی ډاکټر ته ورغلی کله نه ورغلی؟ دا ځای کارت مورکل دی. سویم نمبر دی نمبر سویم نو بس نمبر یا ستا کور سوګر مخ کې نشي کې چې دون دی واپس لګم غواړي. ها زه الله دې روح جوړ کا. السلام علیکم. جی سلام. څنګه چاله خیر دی؟ جی لالا د کوم ځین راغلی؟ سوات نارالو. جی سو مسله درله دلته کې چرغلی کور وره بیمار واغه میرا وسه. سو مسله ولا نو مسله خدا په سعودي کې بده دي سړي ډېر دغه په ټي وي باندې هم راتو په فیسبوک کې هم راتو. ما چې دې پر ځه په چټه لاړم د خام خاب د کور ولا ولا ما. ها نو وسه هغه چا پته راکله بس هغه دلته را مې وسه. دا تاسو فرست ټایم دې چرغلی؟ جا ولا نه زله. جی صحیح ده. څونه تاسو مطمئن دي د دې زی د فیسیلیټیز نه؟ یار نو زما پلار په خپل تر اغلو نه غم ما ته پرونو چې یار زو خشه ما ته دا انګور مبوز چې دا خشه وسره نه غم را وستره. مطلب تاسو مطمئن یې او په سعودي کې داخله کوئی چې دلته کې هسپتال روان دي؟ یا په سعودي کې دا د ګورم کنه دا ما تل درو. صحیح. نو ما چې څنګه رالم نو بس دا بزه بوزم نو ما دن درې مورزه چې سعودي نه راغلم. ها اوس مې خپل کور والله وستا او ځان سره خابې زم زمو کجوري روړې وي. قدر مون کتون کو سعودي پوري چې کم دینو د سید عادل هومپاتیک هسپتال اوازه زی مقصد دغه دی چې کار کوي دی خلک مطمئن نو چې خلک مطمئن نو بیا غا سعودي وی ک دوبای وی ک پمل کې دنه نه ژوند نو دغه आवाज بیا رسیږي. دنه بزو چې کم زمونږ ډاکټران دی هغه چیک اپ کوي هغه په لبه مرزو نو موږ سره اوسې خبرو می ځل باندې راغی چا د لوی جدل ته خلاج کیږي ریډیو باندې او موبایل ته یو دوه ډاکټران دی غیر ته ځان ته به ته هسپتال ته ورشي. ها سونه مو د مخ کې تاسو علاج شروع کړی دی؟ د علاجونو ډیر کړی بار بار مې کړی دی. ها او ډېر زیات مې خو د منظر ته ډېر تکلیف ته یو ټوخې غوا نو اوس چیک اپ ته تلی وای کله نه تلی لا نه مورغلې. سویم نمبر مو دی؟ نمبر مور کړی لګای وسره خلا ملو دل نه نمبر. صحیح ده. چې ان شاء الله یو ځل دوی که خیر یو خریدا کسان خو ډېر خوشالي دلته نه پېټرول وای دی اعلان وکم چې وای دی دل راشه هو ما ته مریضان ته ډېر زیات دی. ها خو ما یو ورګل اول زدم چې تم مندغه پیشن دې سن دې سن دې لومبه په خپل علاج او کې کټی کې بیا خلک لوي. عائشہ وسه دا خبر زکه چې دا مؤمن دا پہچان دې کوم شي ځان لخوا خي غبلم خو خینو شي سر خپل مطمئني نو بیا غ نور کسانو له هم ویلې شي کو منظر ته ډیر زیات تکلیف دی کنه تکلیف سړی په جړا مونږ کې نو خپل دا نه علاج ول نه کوي کنه نو مې راشه نن راشه ولرته دې څه دا بات کې اوسېو. ها دې تخبیخ دې تلې تلته. صحیح ده. صحت پته ته ان شاء الله ملاوي کا جی ډیر مهرباني چې تاسو راغلي نور ملګرو په لهم ورزو چې دا غي نه هم پښتنو. جی قدرمنو کتون کو تاسو پروگرام وکړو باغی کې چې کوم د مختلف علاقو نه خلک راغلي وو دا غي ګلیم تاسو ورې دي دا غي فیدبیک هم تاسو ورې دي دا غي ستاین هم تاسو ورې دي هغه چې کوم د هسپتال واره کې کوم فیدبیک وو هغه هم تاسو ورې دي. یقینا تاسو ته د اندازه شوی چې په تغبی کې دا د هومیوپیتیک چې کوم هسپتال لګیا دی کوم خپل خدمت کوي نو یقینا د خپل په خدمت باندې یاد دی. هر ادارې پسې شاته یو سوچ وي یو عزم وي یو اراده وي او هغه اراده د یو انسان په زړه کې دغه په ذهن کې وي. د سید عادل هومیوپیتیک هسپتال مردان چې کوم دی وخت کې موږ په تغبی کې ولاړ یو د هغې چیف ایگزیکټیو آفیسر سید عادل صاحب موږ سره موجود دی. هغې نه به تاسو معروفی کوم چې دا غي کوم مقصد باندې دا هاسپټل سٹارټ کړو مخ کې سیرا دي دي او کوم ځینې انسپیریشن. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو یو جهان مننه د ایوی ټی خبر د ټول ټیم
څومره بلګری چې راغلي دي یا د کیمرې نه مخې ته دي یا شاته دي یا بل ځای کې دي دا ټول یو جهر ورنه چې تاسو د خپل وروڼو د خپلو خویندو د خپلو میندو د خپلو بشرانو د خدمت د جذبې ته دوه ستارې ولګولې څلور ستارې ورته ولګولې او دلته راغلې نو ستاسو یو جهر ورنه زمونږ خو دغه مقصد دی چې کوم ملګري خیبر پختونخوا کې بلکې چې په دنیا کې کوم ځای کې هم د انسانیت د خدمت په جذبه باندې کار کوي موږ وچې د خپل سکرین ښکلای جوړه کړو تاسو زموږ د سکرین ښکلای ځکه چې تاسو خدمت کوئ دلته کې د خلکو ډیر ښه فیډبیک دی چیرې یو ډیر ښه هسپتال دی یو ډیر ښه انتظام دې وخت کې روان دی موږ دې وخت کې وګورو نو زمونږ هر کس که د پیسو د ګټلو د اعتبار سره خبر وکړو نو هغه په انګریزي هسپتال هم ورځي په هغې دوایي هم ورځي هغې کې خپل انویسټمنټ هم کوي هغې کې هغه ګټه هم کوي د هومیوپیتیک دنیا لږ ډیره بدله ده ډیر خلکو ته کمه پته ده او په دې کې پیسې هم ډیرې نشته دا سوچ مو د کوم ځای نظر ته راغو نو د پیسې سوچ خو د سره نو که د پیسې سوچ وي او دا دومره پیسې چې موږ دلته لګولې که دا ستاسو خبره چې موږ په ایلوپیتک باندې یا په انګریزي دوایانو باندې لګولې وي نو موږ به دې یو په لس باندې پیسې ګټلې خو نه الحمدلله د پیسو د لالچ څخه خبره نه وه موږ نور هم کاروبارونه دي په هغې کې موږ الحمدلله ښه کافي پیسې ګټو خو کله چې ما په د ریډوارو نه سټارټ واخېسته په هغې باندې ما ډېرو ډاکټرانو سره پروګرامونه وکړو بیا د هغوی هغه ریالټي به وکته او ریجنلټي به وکته نو هغه څه بل څه وه نو ما وی چې ولې نه د دې خپلو خویندو د دې خپلو میندو چې زموږ په خولو باندې دومره اعتبار کوي دومره هغوی زموږ باندې ټرسټ دی د هغوی موږ باندې یو قسم له اعتبار کوي چې یاره دا ښه خلک دی دوی ښې خبرې کوي نو ولې چې هغوی ته موږ ریجنلټي ورکړو هغوی ته موږ ریالټي ورکړو چې هغوی د هغوی صحتونه به سره ښه شي نه چې هغوی په وجود کې نورې نورې بیماری پیدا شي نه چې د هغوی موږ ته د دعا په ځای چې کمزوري خیری شروع کړي نو دا یو جذبه دا وه چې بس موږ د خپلو خویندو د خپلو میندو په صحیح طریقه باندې خدمت وکړو الحمدلله ډېر په صحیح طریقې سره رواج یو خدمت یې کوو او کوو به انشاءالله تر څو پورې ووسوي تر څو پورې چې کمزوري ژوندي یو نو کوو به انشاءالله دا خدمتونه به د خویندو د میندو کوو بجای د ایلوپیتک چې هغه هم یو ښه طریقه علاج دی په کار چې دلته هم خلک راځي هلته هم خلک دي چې وګوري چې لکه نورې دوایانې په وجودونو کې نور بیماری پیدا کوي الحمدلله د ایلوپیتک داسې یو طریقه علاج دی چې دا که په وجود کې دله خوالی نه درکوي نو نور دې نه خرابوي دور کار درله نه جوړوي بل خبردار چې الحمدلله موږ چې په کومه جذبه په کومه مینه لګیا یو نو هغه ستاسو د مخې نه دا فارمیسي هم تاسو ولیده زموږ نور برانچونه به هم تاسو لیدلي نو په هغې کې الحمدلله دې کې د دریو ملکونو ورځ دل دوایانې موږ سره میلاویږي د فرانس د پاکستان او د جرمني دا درې واړه دوایانې الحمدلله موږ سره دلته وي تاسو د وینو خبرو کو نو په دې خو به تفصیلي تاسو نه لږ ټایم اخلم تاسو د برانچونو خبره وکړه دې وخت کې تاسو د تغبۍ نه علاوه په کوم کوم ځای کې اکټیویټیز روان دي زموږ په د دې مین برانچ د کوم چې زموږ مین برانچ دی په تغبۍ کې د دې نه علاوه زموږ یو برانچ چې کوم دی نو هغه په تیبرګره کې دی او بل چې کوم دی نو په بیشام کې دی یو په سوابۍ کې دی او یو دا سلور برانچ دی الحمدلله او سلور واړه فارمیسۍ چې کوم دی نو هغه د خیبر پختونخوا د هومیوپیتک د دې فارمیسۍ نه هم لوی دي او هم ښکلي دي د خیره خا تاسو دی وخت کې سلور هسپتالونه لګیې ګوري د هر هسپتال خپل خپل ورځ د کنا ټول هسپتالونه پوره هفته ورکینګ وي دا پوره هفته هر دغه چې زموږ هسپتال له پوره پوره هفته چې کوم دغه خپل خپل ورځي وي خپل خپل سړی کې کار دی خپل خپل ډاکټران دي خپل خپل ډاکټران پکې نه یو چیک اپ کوي یو ډاکټر چې کوم دغه دوایر جوړي په نورو کې دلته الحمدلله موږ سره چې کوم دغه په تخوی کې سلور ډاکټران دي او سلور ډاکټران چیک اپ د پاره بوایري د پاره او دوه ډاکټران چې کوم دغه الحمدلله درې دي او نور کړه دوی نو دا دوایانو د چیک اپ د پاره دلته چې ډاکټر صاحب دوا یو لیکي نو دا هغې صرف دا نه وایي چې بس د مریض چیک اپ وشو دوا یې وتوري کړی شو بس خبره ختمه شو نه دلته چې هغه چې ټراشي نو بیا د علامات او د دوایې کمپیریزن کېږي چې دا د دې دوایانو د دې مرض مطابق دا دوایي دا وکړه ده نو چې دا بیا جوړ شي نو دویم ډاکټر چې کوم دی هغه بیا دا معاینه کوي چېرته دا په چیټ کې به دوایي لیکلې وه د ډاکټر صاحب ته که میډیسن لیکلي دا ردره دي د چیټ مطابق دي او کنه دي نو دلته تاسو سره فیډبیک ملاویږي یو خو دا ده چې دعاګانې دي بل دا ده چې زموږ هغه ریسرچ دی په دې باندې مکمل هغه نگراني د دې کوو بیا د دې نه علاوه چې کوم زموږ سنټرې دي نو هغې کې بیا زما دوه ورځې وي دوه ورځو نه زه
زه دغه نگرانی کوم د خلکو غا فیدبیک ال تاور بچ خلک سوې کنه د بیا د خالی او د اتوار پرسته کوم د پتی برګر کیم د پیر او د نه پورس باندې د په بشام کیم بیا د زیارت او جبه پرسته کوم د بوګ په ثواب کیو جدا شپږ وړ ورځې موږ تقسیم کړو د شورو پرس باندې خصوصي دلته مو چې هر ځای لو کوشش کوم چې زما دمه چې کوم دغه تخوای تراش صحیح جی په هومیوپیتک هسپتال کې چونکی تاسو موږ د فارمیسۍ کې ادرولې په یو خبره یې د خلکو دا یو کانسیپټ دی یو ګیله ده یا د هغې یو اندېښنه به ورلوې چې دا وایي چېره وایي د هومیوپیتک نوم خو لګېدلی وي په هسپتال باندې په بورډ باندې خو د هغې فارمیسي ټول د انګریزي دوایانو ډکې وي دغه پین کیلر ورله ورکوي همدا وله ورکوي نو ما ځکه فارمیسي تاسو ته تکلیف درکو چې دلته په فارمیسۍ کې تاسو سره دې وخت کې څونه انګریزي دوایانې دي شکر الحمدللہ زخو په ریډیو چې کوم پروګرام کو په هغه باندې هم کولې عام ویم او د ای وی ټی خیبر په شیشه باندې به مخکې هم ویلې دی او تاسو ته هم ویم چې زبګا فارمیسۍ کې کچا یو ګولۍ یو سیرپ د انګریزي ثابت کړی دا فارمیسۍ او د هسپتال به دا غوي وي صحیح جی دومره دوایې دي موږ سره د ایلوپیتک مطلب دا دی چې د خلکو چې کم دغه اصل کې د خلکو لکه یو یره وا چې یره بس مړه خو هومیوپیتک ډیر ښه طریقه علاج دی خلک یې ډیر په مینه او ډیر په کوشش کې وي چې یاره موږ له ښه ډاکټر ملو شي نو موږ هومیوپیتک علاج ته ځو خو دغه یو ګیله وه د خلکو د ما ځکه تاسو وایي چې یاره په فارمیسۍ کې ولاړ یو او په دې سکرین باندې به زمونږ کیمرمین د دې ټول هغه یو کلپ هم جوړی چې یاره د خلکو ته وښیي چې دلته کومه دوای ده نو دې کې انګریزي نشته تاسو چې کومه خبره وکړه نو دې سره خو به دایي هغه اندېښنې ختمې شوې وي الحمدلله الله چې په کب ورځ باندې څوک عمره زی دا چې را ای وی ټی خیبر وړه را د وایې پټې کسب را د وایې بیا پټو او چې په کب ورځ باندې راځي چې دا کب په شیشه باندې تاسو ویری ان شاء الله د کسې به تاسو دا د وایې په دې حالت کې بلاویږي صرف او صرف دا چې د خلکو کنسپټ چې کب جوړ در هغه په ډورو ډاکټرانو وای زریم خبر چې هغه له دې ډورو ډاکټرانو د هومیوپیتک په جامو کې ولا سور کړی دي خو الحمدلله زه یو داوی سره او شکر دی په فخر سره او په ویاړ سره دا خبره کوم په چیلنج کوم کولی آب وبا چې راشي زما په فارمیسۍ کې وګرځئ که چا په کې یوه ګولۍ ثابت کړه د ایلوپیتک نو زه به ورته دا هسپتالونه څلور واړه ورته پرېږدم د دې دا ستاسو خبره ټیک ده ډېر ډاکټران داسې وي چې هغوی د ایلوپیتک په کپڑو کې چې کمزوري ډور سره اورغاړي ورکي ولا خو نه الحمدلله هلته په خپلې لیبلې لګېدلی دي دا مخامخ الماری چې تاسو ویری دا ټوله د جرمني ده دا ټول جرمنی دوایری دی بل بیا په پاکستان کې چې کوم د سټنډرډ کپلای دی دا غي دوایری وبو سره لکه پی جی شوا پاک جرمن شوا یا کمال شوا یا چې کوم درو ایم ایس شوا یا کیډ شوا بکټر دا بسعود کپری شوا د دې کپرو بل الحمدلله وبو سره دوایری دا سره وړو وړو کپرو دوایری وبو ساتوب د ځان سره لوکل دا غي وجه دار چې دا غي ریزلټیبل سیزوري ملټی نیشنل کپلای دی دا غي ریزلټ وبخي دا غي دوایری وبخي زده چې لګی ګراری خو دار چې صحت ورکي خو زما په خیال چې د صحت د زیات کم دنو قیمتي سرشته تاسو سید صاحب لګي خدمت کوي جی دا هر یو غټ پروجیکټ لکه ماشاءالله تاسو دا ډیر غټ پروجیکټ ته وړو کې پروجیکټ نه دی هغه پروجیکټ چې کلم لانچ کیږي نو هغه کې چې کوم دا علاقې خلک یې نو هغه ته سپیشل ریلیف ورکړي د ټریننګ په صورت کې د فری چیک اپ په صورت کې د فری میډیسنز په صورت کې مختلف یو ادارې سربراه چې کوم یو پلان کړي ډاکټر چې کوم دلته سید هومیوپیتک هسپتال دی نو هغه د خپل اولس د لپاره یو د سټوډنټس د ټریننګ د لپاره سره موقع ورکړی دا او بل عام اولس د لپاره سره خاص یو ریلیف پیکیج ورکړی دی عام اولس د لپاره دا دی چې زموږ دلته الحمدلله لګرم چلیږي روزانه زموږ دلته لګر دی په هغه لګر کې بیا زموږ د امید دی زموږ د خوید دی زموږ د بشران چې وری لاړ شي نه بله پیرم تاسو ته خل چې دا وګوري خلکو د زمزم اوبه راوړي نو دا راوړي او هغه زمزم هغه اوبه چې کمدنه موږ بیا په سالن کې اچو بیا د هغې نه پس چې کمدنو دا د مور دوا ده او د مور د دعاګانو زما د بی د دعاګانو برکت ته چې مانه بیا خپله بیبي په صورت یاسین او په منزل باندې اوبه دم کړي وایي بچی دا په سالن کې اچوه ځکه چې یو انسان د زیاته رارسي نو هغه داسې په دغه د رارسي چوف نه رارسي په چوف نه رارسي خامخا د هغه په شان باندې سختي وي کړاوونه وي مهنت وي نو هغه کړاوونو ته هغه سختو ته زما مور کتل نو ما ته چې بچی الله دې پکې ناکامه وکړه او زه به اوبه دمه زما دغه وخت دعاګانې به درته کوم وایي بیبي دا دعا کوه چې الله تعالی زموږ د هسپتال ته څوک راځي چې شفا ولا ورکي چې دا شفا ولا ورکي هغه به دعاګاری کوي او الحمدلله دار په یو کال کې درنه درنه زموږ په خیبر پختونخوا کې په ثوابای کې په بشام کې تیمرګره کې او په تخبای کې دا زموږ سلور برانچ شو دا صرف او صرف
په مصطفى صاحب د دواګارو کمال دی بل د سټوډنټ د بیلبلو د ریلیف خبره شو نو بل دار چې موږ سره دوی کې چې لري ناراضي د لړډي کوتل د سواد د ډي خان له لري لري ضرور ناراضي نو الحمدلله تبوک د غوي فری رهایش ورکو چې د شپې ته پاتې کیږي نو ډور چای روټای بستر کټ د تلای بړستن ارس ولې موږ په خپل باندې دلته دا کو دریم ریلیف په کېدارې چې زموږ سره چې کبل تر ساوډ دی نو هغه په دور سلټرو کې چې کبل هغه بالکل په دیب قیمت وي دلته چې کبل دلته موږ فری ورکو اکثر د شورو پر اس باندې یا د زیارت پر اس باندې مخکې نه لوډ سپیل کو چې په دې اس باندې الټرا ساوډ فری دی نو یې کې داسې ډېرې زنانه داسې دي لکه ډېرې کوډې یتیمانانی چې هغوی د الټرا ساوډ وسله لري د دوایرو پیسې به چې ترا پیدا کی کرس پور بو کې څوک ولا خیرات زکات ورکي هغوی سره بیا د الټرا ساوډ پیسې نه برابرېږي زموږ د طرف هغوی ته دا هم یو ریلیف دی چې هغوی موږ فری الټرا ساوډ کو دلته بیا بیا د ټیسټونو خبره شي د لیبارټری نو په لیبارټری کې هم زموږ په دوه ټیسټونو پسې چې کوم یو ټیسټ فری دی دلته د پیسو د راتلو لار لګه ده د وتو ډیره ده جی بس د انسان د خدمت چې کوم هم جذبه وي نو هغه کې هم دغه سیز وي چې یاره هغه د پیسې د ګټو نه زیات د انسان باندې د خرچ کارو کی تر ته وي د فیوچر پلانز تاسو څه دي مطلب څنګه تاسو د استلور هسپتال یاد کړو دا ټول تاسو په دې سایډ باندې یاد کړو خو تاسو پکې ڈی آئی خان کی یا په پېښور کی خاص طور په نوخار کی د غزي کی هم د لکه ایوټی خیبر خو چونکی پورا دنیا کی خلک ګوري نو ان شاء الله دنیا له مرسته خو چې کم زمونږ د صوبې دغه برخې دی د پاره مو پلان دی ان شاء الله تعالی پېښور او لډی کوتل او ڈی آئی خان لکی بروت دا علاقې او سربدال اٹک دا زمونږ ټارګټ دی او اوس زه غواړم چې دا څنګه د خیبر پختونخوا د هومیوپیتک د ټولو لوی هسپتال دی نو غټ ارمان او غټ خواهش مې دا دی چې دا د ایشیا د ټولو لوی هسپتال شي د هومیوپیتک صحیح جی بس چې ستاسو دغه کوشش وي دغه مقصد وي نو یقینا الله تعالی به کامیابی پړ مو سدي سویل غواړی زمونږ بلا کتون کې تاسو ګوري اغه ساسو انسپیریشن هم حاصلې تاسو لکه ماشاء الله عمر دومره نه دی چې سونه تاسو کامیابی نه دي نو سو میسج ورکول غواړی دی خلکو لا میسج خدا دې چې بهلت په دنیا کې یو غټ سرمایه ده بهلت الله پاک دې چا هم نه ضایع کوي نو بهلت کوي هغه ورځ لري لري چې تاسو به اسمان ستورو ته ورسي هغه بخول کوي بل خبره ده چې د مور او پلار د رور خور دا رښتې چې کوي دا موږ ته په دنیا کې یک یو ځل بلاویږي مهرباني وکړئ دا رښتې چې کوم دي دا وقدروي دوی چې کوم دي نو دوی ونازوي دا رښتې ګورې موږ ته د الله تر طرفه یو ګفت دی او دنیا ګورې زموږ سره د بابا کور نه چې موږ بیا بیا زو راځو دا یو پیره دا رښتې دي او کدا رښتې زموږ لرې لري موږ ته د دنیا په دولت باندې هر څه بلاویږي خو مور خور رور پلار دا موږ ته بلاویږي نو په کار دار موږ ته خپل دینم داوي چې د خپل مور او پلار ډیر زیات خیال وساتي او بل والي ډیر احسان لاغوي سره ډیر زیات احسانونه وکړي نیکه وسره وکړي ځکه دغه مور او پلار موږ ته قلم په لاس کې راکړی دی دغه مور او پلار موږ ته تختې په لاس کې راکړی دی دغه مور او پلار موږ ته لار خودلې ده دغه مور او پلار موږ ته د روړای د خوراک چل خودلې دی موږ ته د اوبو د سکلو چل خودلې دی نو په کار ده چې دغه رښتې موږ وکړو یو جهان مننه چې تاسو وخت راکو یقینا بلا مصروفیت پیس تاسو خو چې تاسو ټایم راکو زمونږ ډیر خلکو له ډیره حوصله ملو شو چې تاسو غونډې په ینګ ایج کې یو کس توره محنت کوي ډیره مهرباني ډیره مهرباني قدرمنو کتونکو تاسو د سید عادل صاحب خبرې ووري دي یقینا چې یو انسپیریشن دی یو هوپ دی یو امید دی دا ډیر خلکو لپاره هغه په ډیر کم عمر کې ډیر کم عمر نه مراد زما ده چې سونه دی کامیابی دي نو دغه عمر دومره نه دی الله تعالی دې په عمر کې برکت ولواچي دا خبره ډیره زیاته مهمه ده چې کوم هغه دا داو کې چیز دا هغه سره په فارمیسي کې دی وخت کې ټولې دوایانې سورم چې دی د هومیوپیتیک دي ځکه چې په ډیر هسپتالونو کې په ډیر وړو وړو کلینیکونو کې هومیوپیتیک بوټ خو لګېدلې وي خو دنه چې سوره میډیسنز وي سونه ټریټمنټ طریقې وي نو هغه او ماغه انګریزي وي چې دا غینغه لستړې راغلي وي قدرمنو کتونکو تاسو به دا پروګرام نه ډیر زیات خوند اخیستي د ډېر علاقې مختلف علاقو خلک په تاسو کتلې وي دا غي بيماريانې به تاسو اوریدلې دا غي فیدبیک په تاسو هم اوریدلې چې څنګه طریقې سره هغه مطمئن دي چې دلته دا غي ډېر ښه علاج شو دغه شان د کې مختلف برانچز دي چې په کوم باندې سی او سی ډېر تفصیلا خبرو کا کوشش وکاو چې بیا بیا دلته راشو او تاسو د ډاکټر صاحب سره مخامخ کو د دې مینجمنت سره مخامخ کو د دې لیبس کې مو وګرځو چې تاسو ته هم پته ولګي چې په خبر پښتونخوا کې د هومیوپیتیک هم یو دومره غټ هسپتال موجود دی او په هغه کې دونه غټ خدمت روان دي قدرمنو کتونکو
ما او زما پورا ټیم په خپل دواګانو کې یاد ساتي دا نوی پروگرام کې با په نو ملمنو سره او په نو ستونزو باندې خبرې ترې کوو ترغه پورې ما ته زما پورا ټیم ته اجازه راکړي دلوي الله پامان.